سورہ الصف، سورہ الصف دا د قرآن شریف د هغه سورتون نه چې مدنی سورت دی. یو سل نه دی په ترتیب نزولی کې، یو شپېته دی په ترتیب مصحفی کې. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟ نوم یې د دې ځای نه اخیستل شوی دی، د آیت نه یقاتلون فی سبیل الله صفا. د دې د نزول زمانه دا ده چې دا د جنگ احد نه متصل پس نازل شوی دی. د دې مضمون مسلمانان د الله په لار کې جهاد او د الله په لار کې جنگ ته تیارول دي. په دې کې ضعیف الایمان مسلمانانو سره خبره شوې، هغه خلکو سره خبر دا خبره شوې چې هغه په منافقت باندې په اسلام کې داخل شوي، او هغه سره خبره شوې ده چې مخلصینو د کلام د انداز او اسلوب نه تخپله معلومه چې دلته دا خبره چا سره ده. د صورت په سر کې ټولو خلکو ته د دې خبرداری ورکول شوی چې هغه خل د الله بدی شي چې وای یو سو کوي بل سو. دوم، هغه خلک د الله خوښ دي چې د الله په لار کې تقریبا دیوال غونې صف تر صف ادریږي او د الله دښمنانو سره جنگ کوي. هغه خلک سره د الله د محبت اعلان شوی دی. پنځم نوم آیات پورې د رسول الله امت تنبیه شوی دی په دې باندې چې ستاسو خپل پیغمبر سره روش هغسې نه وي لکه د یهودیانو چې د موسی علیه السلام سره، او عیسایانو او بنی اسرائیلو چې عیسی علیه السلام سره کومه رویه اختیار کړې وه، نو هغوی چې خپل پیغمبرانو سره کومه غلطه رویه اختیار کړه د هغې په نتیجه کې الله د هغوی زړونه کاږه کړه او د حق د قبلولو استعداد الله ته نه واغسته. اتم نهم آیات کې دې خبره الله اعلان کړي چې کوم منافقین په مسلمانانو کې د یهودیانو د نسواراو سره سازباز کوي، چې دوی د الله د رڼا د مړې کولو څونه کوشش وکړي دوی به د الله رڼا مړه نه شي کړی، او الله به خپله د رڼا غالب کړي او دین به په ټوله دنیا باندې الله غالب کړي. لسم آیات نه دیارلسم آیات پورې مسلمانان ته ویل شوي دي چې په دنیا کې او په آخرت کې د کامیابی یو لاره ده، الله او رسولانو باندې ریښتونی ایمان راوړی او د الله په لار کې په ځان او مال سره جهاد وکړي. آخر کې مؤمنان ته تلقین شوی چې د خپل پیغمبر هغسې مدد وکړي لکه چې حوارینو د عیسی ابن مریم کړی، نو لکه څنګه چې هغوی سره الله مرسته وکړه نو الله به تاسو سره مرسته وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، سبح لله ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. پاکی بیان کړی دا الله ته هغه شیانو چې په اسمانونو کې دي او هغه شیان چې په ځمکه کې دي، وهو العزیز او الله غالب دی، والحکیم حکمت والا دی، غالب دی. یو ورځ کې دا اسلام هم ټوله دنیا باندې غالب لی به وشي، خو الله حکیم دی او هغه یو حکیمانه سکیم او تدبیر جوړ کړی. د هغه حکیمانه سکیم او د تدبیر په رڼا کې الله دا دین غالب وي. یا ایها الذین آمنوا، اے د ایمان خوندانو، لم تقولون ما لا تفعلون، ولې هغه خبرې کوئ چې عمل پې نه کوئ. حاکم ترمیزی دواړو دا روایت کړی د عبدالله ابن سلام نه، قال قعدنا نفر من اصحاب رسول الله فتذاکرنا، وی موږ د نبی علیه السلام صحابه یو څو نفر کېناستېدو خپل منځ کې باس کو، فقلنا لو نعلم ای لا مال احب الى الله تعالی لعملناه، موږ ویلې چې موږ تا که معلومه شوې چې کوم عمل د الله ډیر خوښ دی نو موږ به هغه وکړو. فانزل الله، نو الله نازل که، سبح لله ما فی السماوات وما فی الارض الى اخره،
ودا صورت الله نازل کې چې د الله خوخ عمل چې دی د الله او رسول باندې ایمان دی او د الله په لار کې جهاد. وقرأها علينا رسول الله حتى ختمها. او نبی علیہ السلام دا صورت اول نه اخر پورې په موږ باندې تلاوت کو. امام محی السنه بغوی په تفسیر بغوی کې دا مسئله ذکر کړي چې ان المؤمنین قالوا لو علمنا احب الاعمال الى الله عز وجل لعملنا وبذلنا في اموالنا وانفسنا. کمنګ ته هغه عمل معلوم شي صحابه ویلې چې دا الله خوښ دی نو مالونه بم پکې ولګو او ځانونه بم قربان کو. فانزل الله نو الله نازل کو ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. الله خدا خوښي چې تاسو صف صف د الله په لار کې جنگ وکړي. واخرج ابن جرير عن ابي صالح قال قالوا لو كنا نعلم أي الأعمال أحب إلى الله أي الأعمال أحب إلى الله. كمون پويشو چکم پا عملونو کې الله ته غوړه ده و افضل او افضل ده له عملنا نو موږ بکړې وې. فنزلت يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة. نازل شو دا صورت کیا غايات اے دې ایمان خوندانو یو داسې تجارت درته وخیم چې تاغه کې تاوان نشته او د عذاب نه به تاسو خلاص کی. الله او رسول باندې ایمان ریختونه او د الله په لار کې جهاد. او دا نازل شو لم تقولون ما لا تفعلون. ولې هغه خبره کوي چې بیا عمل پې نه کوي. دا مسلې مې چې بیان کړې دا تفسیر مظهریم لیکلی دي او امام قرطبی رحمت الله علیه په خپل تفسیر کې هم لیکلی. کبر مقتن عند الله ډیره غټه د غصې خبره ده د الله په نس. مقتن دا منسوب دی په تمیز. ډیره غټه د غصې خبره ده په نس د الله ان تقولوا ما لا تفعلون چې تاسو هغه خبرې وکئ چې عمل پې نه کوئ. ان الله يحب الذين بشک الله خوښي هغه خلق يقاتلون في سبيله چې جنگ کوي په لار د الله کې صفا. دا مصدر دے واقع دے دا حال پا معنا بانی یعنی پا موضع دا حال کے دے. صفن صافین. صفن یعنی صف تڑون کی پختو کی. کأنهم بنیان مرصوص. دا کأنهم دا ہم حال دے پا دا سی حال کے چھ دوی دا سی لکا بنیان لکا دیوال. مرسوس هغه دیوال چې قلی باندې قلی بن شوی او دا غي خخت په قلی باندې کلک شوی کلک دیوال غوندي قلی بن دیوال غوندي. قلی بن دیوال نه مطلب دا دی چې په اتفاق اتحاد او یو موټه د الله په لار کې جنگي. وایز قال موسی لقومه یا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون اني رسول الله الیکم. یاد کې وخت هغه وخت چې کله موسی علیه السلام ویل خپل قوم ته قوم ما ته ولې تکلیف راکوي او تاسو پوهیږئ چې زه د الله رسول یم تاسو ته. فلما زاغو کله چې کاږه شو یعنی د حق نه واوختل بني اسرائیل. ازاغ الله قلوبهم نو الله یې زړونه کاږه کړه. الله یې زړونه کاږه کړه د حق د قبلولو استعداد ته الله واغسته د حق د قبلولو توفیق ته الله واغسته. والله الله لا يهدي القوم الفاسقين. هدایت نه کوي فاسق قوم ته. ویز قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل. او کله چې ویل عیسی ابن مریم اے بنی اسرائیلو انی رسول الله الیکم زدا الله پیغمبر امتا سوتا مصدقا لما بین یدی من التورات پتا سیال کې چې زه تصدیق کوم کې زمانه د مخکینی کتاب چې تورات دی وم بشرم به رسول یات من بعد اسم احمد او زه بشارت ورکون کې دی او رسول دی او پیغمبر چې مانه پس برازی دا غنوم احمد دی. په دې باندې پوه شو رسول الله درې نومونه مشهور دي احمد محمود او محمد. پخوانیو کتابونو کې احمد راغلی اسمانونو کې محمود دی او دنیا کې محمد. فلما جاءهم بالبينات کله چې راغی
دوی ته د بیناتو سره د ښکاره ښکاره معجزو او دلیلو سره قالو ویل هذا سحر مبین، یهودیانو ویل دا دوکه د ښکاره، دا دوکه د ښکاره. څه شی دوکه د ښکاره؟ هذا یعنی دا دعوه د نبوت. دا ته چې د نبوت دعوه کوې، ای عیسی ابن مریم، دا ښکاره دوکه ته مونږ ته راکوې، ته کوم ځای نه پیغمبر شو؟ نو ډېرو یهودیانو عیسی علیه السلام ونه منه او بعض ومنه. ومن ازلم ممن افترا علی الله الکذب، ښه د دې بله معنی هم کېدای شي که نه، چې دې نزدې سره وتړئ، زه د یو پیغمبر زیری ورکوم چې منه پس به راځي، نوم یې احمد دی. کله چې راغی دا پیغمبر بیناتو سره، ښکاره دلیلو سره، قالو ویلې یهودیانو نسواراو هذا سحر مبین، دا ښکاره دوکه ده. یعنې د همدې محمد علیه السلام بشارت ورکړی، او خو چې کله راغی نو دې قرآن ته وغته ویلې چې دا دوکه ده، دا پیغمبري خبره دلته نشته. عبدالله ابن عبدالله الترجمان دا یو مسیحي دی، مسلمان شوی دی په تبریه کې، ا کتاب لیکلی، دا کتاب یې د ترکیه چاپ کړی. هغه چې دی هغه ویلې زه طالب وم، مسیحي و، مسیحي ملایانو نه مې سبق ویلې، یو عالم سره وم، هغه ډېر بوډا و، ما ته نور سبق نه شو ویلې. ما ورته ویلې ما ته ښه سړی وښیه چې هغه نه زه دین زده کړم. وی ما ته یو سړی وښودو په تبریه کې، زال ته لاړم، هغه نه مې دین زده کړو. هغه چې په مړ کېدو شو، ما ورته ویلې چې هغه وایي چې ضعیف شو، موږ بیرون ناستو، انجیل کې راغلی و چې ما نه پس به فارقلیت راځي. فارقلیت طالبانو په دې کې باس و چې فارقلیت څه شی دی. هغه مسیحي پادری چې راووته، موږ ورته ویل چې فارقلیت څه شی دی، نو هغه خوا دې خوا کړو، بیا زور پسې کوټې ته ننوتم چې ما پوه کړه دا څه شی دی. وایي هغه ما ته ویلې چې دا فارقلیت دا د آخر زمانې پیغمبر دی، محمد علیه السلام ته. نو ما وایي موږ یې ولې نه منو، دا وروستی واقعه ده. وایي ما ته ویلې چې مسلمانان خو بې احترامه قوم دی، د خپلو علماو کوم احترام کوي؟ چې زه لاړ شم مسلمان شم، زما به احترام وکړي، خو د ولګې به مړ شم. او دلته مسیحانو کې زما ډېر عزت دی او ډېر قدر مې دی، زه خو دې وجنه نه مسلمانېږم، آخرت یې خپل تباه کړو دنیا دپاره. وجو مسلمانان خو خپل ملایانو څخه نه کوي، څوک یې بندیان کوي، او څوک یې وجنې، او څوک یې وهي، او څوک ته وایي چې زه درته سوایم اسلام داسې بیانوه. نو هغه وایي دا بې ادبه قوم دی، دې کې هغه اصلي مسلمانۍ خو نه ده پاتې، اوس په نامه مسلمانان دي. نو ما ویلې چې ولا چې زه خو مسلمانېږم، دا خبره که داسې. نو هغه راغی د تبری والي ته، هغه ته یې ویلې چې ته د مسیحانو ملایان ټول کا، ټول یې کړه. ورته ویلې دا څنګه سړی دی؟ دا خو صاحب ډېر سبقونه ویلي وو، په ډېرو مدرسو ګرځېدلی، او ډېر ښه عالم دی، صفت یې ورته وکړ. نو هغه ویلې چې زه خو مسلمان شوم، او دا قصه دی ته وکړه. بیا ټولو عیسایانو چغه کړه، وایي دا صاحب ډېر بد سړی دی، ډېر خبیث سړی دی، دروغجن. نو هغه باچا ته ویي دا کار مې ځکه وکړو چې ته پوه شې چې زه صحیح سړی یم، دروغجن نه یم، او د دې ملایم، د دې عالم یم. او دوی درته ویلې چې دا موږ کې بهتر سړی دی. نو هغه بس ما ته معلومه شو، په دې خبره مټ پوه. همدا چل عبدالله ابن سلام هم کړی، چې مسلمانې دی یهودي راوغوښتل کېنول، او دی پټ کېنو. ورته ویلې عبدالله ابن سلام څنګه دی په تاسو کې؟ نبی علیه السلام ورته ویل عیسی ډېر ښه سړی دی، خیرنا وابن خیرنا وابزلنا وابن ابزلنا وعالمنا ودا عبرنا. وایي که هغه مسلمان شي نو تاسو مسلمان شي. وایي ولې نه، ولې نه، هغه چې مسلمان شو نور موږ څه غواړو؟ نو هغه راووته د پردې نه، او ویې ویلې چې زه خدای دی مسلمان شوم، او دا رسول الله د الله حق پیغمبر دی. نو یهودیانو چغه کړه، وایي صاحب دا ډېر ناکاره سړی دی، ډېر خراب سړی دی، دروغجن دی، ابایم دروغجنو، او دیم دروغجن دی، او شرنا وابن شرنا، موږ کې بد سړی هم دا دی، او د بد سړي زوی دی. نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې ان الیهود قوم بهت، دا قوم بهت دی، تهمتونه او بهتانونه ډېر لګوي. نو ما دا کار ځکه وکړ چې ته پوه شې
چې زه ښه سړی یم دی خپله وایي چې دا ښه سړی دی خو چې مسلمان شوم نو ما باندې به اوس تهمتونه لګئ. نو دا د احمد مسله چې دی دا په انجیلونو کې اوس دی ویستې ده. دوی چې کوم سرکاري انجیلونه معتبر کړي یو د متی انجیل دی او د لوقا انجیل دی او د یوحنا انجیل دی او د مرقس انجیل. یو انجیل چې ټولو انجیلونو کې ښه انجیل دی او هغې کې تحریف لږ شوی دی هغه د برناباس انجیل دی. د برناباس په انجیل کې د فرقلیت دا لفظ اوس هم شته خو د برناباس انجیل کلیسا چې دی هغه غیر سرکاري کړی چې دا صحیح نه دی او برناباس عیسی علیه السلام ته نزدې و خلکو کې و په دې خبره باندې پوه شو هغه د همدې وجه نه غیر سرکاري کړی دی او غیر رسمي کړی دی هغه انجیل چې هغه کې څه حق خبرې نور هم شته دی په دې باندې پوه شوې. د دې سوره اصف په مقدمه باندې په اصلي تفهیم القرآن کې د برناباس د انجیل نه حواله ډېرې زیاتې دي نو که څوک دې موضوع باندې بیا ځان پوره پوهی نو هلته دې بیا وګوري. ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب او څوک دې ډېر غټ ظالم دغه چانه چې الله باندې دروغ تړي وهو يدعى الى الاسلام په داسې حال کې چې دی اسلام ته بلل کیږي تورته د اسلام خبره کوي د قرآن خبره کوي د دین خبره کوي او دا په الله دروغ تړي دین او غټ ظالم سوګي والله الله لا يهدي القوم الظالمين هدایت نه کوي قوم ظالم ته. يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم د اراده لري چې مړه کې ډیوه د الله او نور د الله او رڼا د الله بافواههم په خپلو خلو په خپلو بهتانونو په خپلو الزامونو په خپلو دروغجنو خبرو. والله الله متم نوره هغه پوره کوونکی دی د خپل نورو. اسلام به اوچته او غالبی لړۍ به ولو کره الکافرون اگر که د کافرانو به دا خبره خوښه نه وي. حدیث کې راغلی لا يبقى على وجه الارض بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام بعز عزيز او ذل ذليل. د خټو لوټو کوټه بم پاتې نشي د وړیو وژغونو کوټه بم پاتې نشي هلته به اسلام الله دننه کوي خو څوک به پې الله ذلیل کړي او څوک به پې الله عزتمن کړي چې چا ومنه هغه به پې الله عزتمن کړي. څوک مقابلې ته ودرېده الله به ذلیلوي مقابله ته څوک درې د دین چا د قرآن مقابله کړې د عالمانو مقابله کړې د دین مقابله کړې د تاریخ ټول ولولې هغه الله عزت نه دی ورکړی هغه الله ذلیله کړی. نو رسول الله وی دین به الله رسوي خو څوک به پې ذلیل شي او څوک به پې عزتمن شي. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق الله هغه ذات دی چې خپل رسول لیږله هدایت او حق دین سره ليظهره على الدين كله چې غالب کې دا دین په ټولو دینونو باندې غلبه دوه قسمه یو غلبه د پتوره باندې او په ټوپک باندې هغه صحیح ده هغه مراد ده چې د مټو په زور باندې د توري په زور باندې په نورو دینونو غالب کې نور مغلوب کې او رسول الله داسې وکړه. عربو کې دا هغه په ژوند کې اسلام قائم شو روم او ایران کې د صحابه په ژوند کې قائم شو این درو سرحدونو پورې فرانسې جبل طارق پورې اسلام ورسید په توري په زور. یعنی اسلام خو په دعوت راغلی خو غیر اسلامي حکومتونه د توري په زور چپه شو. طارق قبر کناره اندلس سفینه سوخ طارق ابن زیاد گفتن د کار توبه نگاه خیرت خطاست دوریم از سواد وطن باز چورسیم ترکه سبب ازروی شریعت روا کجاست خندید و دستخیش بشمشیر برد و گفت هر ملک ملک ماست که ملک خدای ماست. طارق ابن زیاد چې سمندر نه فوز تیر کنو کشتی اوسه زولې نو چا ورته ویلې چې ولې دې اوسه زولې مونږ وطن نه لري بیا به څنګه ځو او شریعت چېرته ویلې چې اسباب ختم کوي شریعت خو اسباب او ختم امر نه کړی هغه توره وخوځوله وی ویلې او وی خندلې وی ار ملک زمونږ ملک دی چې د الله ملک دی چیرته ځئ یا به همدلته مړه کیږو یا به دا وطن ګټو. دولس اتلس کلو زلمی نو الله به دا دین غالبی په حجت او توره او قوت باندې محمد ابن قاسم لسم رمضان المبارک باندې سن فتح او هندوستان فتح
او دون عدل وکو انصاف وکو چندوان والے دا خدای او دا انسان په شکل کرا غلو اندوان سره ظلم نه کړ دین ور رسول عدل او انصاف چې غالب کی پټول دینونو باندې ولو کر المشرکون اگر کده مشرکانو با دا خوخ نه او دوم غلبه دا په حجت او دلیل کې چې دین په حجت او دلیل باندې الله غالب کی دام الله غالب کړی دی د علما او د خبر جواب هیچا سره نشته د کافرانو د خبر جواب مسلمانانو سره شته هغه مونږ سره بحث کوي نشي حجت کې چې دی الله رب العالمین مسلمانان په باندې غالب کړی تاسو کتابونه وګورئ چې کوم علما او د دې پرت کې لیکلي یو کتاب دی عربی کې غالباً پښتو فارسی کې ترجمه شوی شبهات حول الاسلام د استاذ محمد قطب اسلام باندې چې کوم اعتراضات کافرانو کړي چې داغه کوم خیسته جوابونه هغه ورته هلته ورکړي او نور هم ډېر کتابونه یا ایو الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم اے د ایمان خوندانو هل ادلکم علی تجاره اے زه تاسو ته رهنمایي وکم په یو تجارت تنجیکم من عذاب الیم چې تاسو ته نجات درکړي د عذاب دردناک نه تؤمنون بالله ورسوله ا تجارت دا دے اللہ بان ایمان روڑی رسول اللہ باندھے و تجاہدون فی سبیل اللہ بأموالکم وانفسکم او جہاد و کئی پلار دا اللہ کے پخپل مالون و نفسنو ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون دا جہاد تاسو تخدے کا تاسو کوئے گئی دغه تجارت دے بس چد دے تجارت پا بدل کے با اللہ دا عذاب علیم نتاست نجات در کی یغفر لکم ذنوبکم دوم انعام عذاب نما مساتیو یغفر لکم ذنوبکم اللہ بستا سو گناہوں تاسو معاف کی دعا و یدخلکم جنات اللہ ب جنتون تو تاسو داخل کی تجری من تحتها الانہار جاری بید آغی دون و قصر لن نهرون و مساکن طیبا سلورم او خیستا و طیبا و پاکیزا و غر کورون تب اللہ تاسو داخل کی فی جنات عدن د سدا بہار باغونو کې اد عدن او د امیشوالی باغونو کې الله کورونو کې تاسو داخل کی ذالک الفوز العظیم دا د کامیابی لویا سلور انعام پنځم انعام و اخرى تحبونها یو بل شی به الله در کې ساسو خوښ دی نصر من الله و فتح قریب نصرت بد تراشد الله له طرف نه او فتح نزدې و بشر المؤمنین او زیر ورک مؤمنانو تا د دې فتح او د دې نصرت او د دې شیانو نو دې باندې موږ څه تبصره وکړو قرآن خپل واضح خبره وکړه یا ایها الذین آمنوا کونوا انصار الله اے د ایمان خوندانو شید الله مددگار موږ او تاسو ته وای اول صحابه ته وای بیا ما ته وای بیا تا ته وای بیا قیامت پر ټول مسلمانان ته شید الله مددگار یعنی اللہ د دین مددگار کما قال عیسی ابن مریم لک سنگ چویلی و عیسی ابن مریم للحواریین حواریین تا حواری الرجل خاصته اقبل خصوصی شاگردان ہوتا اناجیلو کے عیسی علیہ السلام ملگرو تا دا شاگردان و لفظ استعمال شوی او زمنگ احادیثو کے دا رسول اللہ ملگرو تا دا اصحاب لفظ استعمال شوی اصحاب جمع دا صاحب دا ملگرے عیسی ابن مریم صحابہ تا شاگرد لفظ استعمال شو اتا چې انجیل نه ګورین ال تړیر مزه کوي دار ازی اے استاد عیسی علیہ السلام سره چکلا خبره کوي نور ته وای اے استاد کله ورته دام وای چې اے د خدای استاد اے د خدای لګل شوی او کله حوارین ورته وای اے استاد من انصاری الله حوارین ته خپل خصوصی شاگردانو ته ویلې سوک زما مددگار دی اللہ یعنی فی دعوت اللہ دا دی دعوت اللہ پکار کے سزا اللہ طرف تا دعوت کم اللہ طرف تا بلنا کم دیکھ زما مددگار سوک دی قال الحواریون ویلی خصوصی شاگردانو نحن انصار اللہ منگ دا اللہ مددگار دا دی دین کار تا دا اللہ مدد سنگا ہوئی دا سونا لو عزت دے چ اللہ وی سوک د دین کار کئ د دین ملاتړ کئ مرسته کئ دعوت کئ دا زما مدد کئ دا ول ورته د الله مدد وی الله چا مدد تا جتمن نه دی دا په دې معنی وی چې دین خورول د دین اشاعت
د دین رسول د دین غلبه د اصل کې د الله کار دا کم خلق چې کوي دیت الله وای چې تاسو ما سره اشر کوي اشر غړي به د دینه چې هغه شرط الله جت نه لري خو الله معلومی چې دا امام مددگار د خلکو کې کم دی نو دا یو قسم لوی مقام دی او درجه ده او لوی لقب دی چې الله خلکو ته چې هغه د دین ملاتړ کوي او د دین مرسته کوي الله وای دا زما مرسته کوي زما مدد کوي تاسو نو ګورئ چې یو زور جبر ظلم مسلمان د الله د لارې نه اړوی نشي د هغې وجه دا وي چې دننه الله هغه ته هغې باندې اطمینان ورکړي شام کې یو صحابي وسوځو یو هغه بل ته یې ویلې ته کافر شه که نه دغسې تا هم سوځو نه هغه نه کاپېرېږم ومې سوځو دې ته سیکولر ټینګېدی شي ولې ولې نو هغه نه ټینګېږي د خپل سیکولرزم دپاره خو مسلمانان ډېر مړه کوي دې ته کمونیست ټینګېدی شي ولې نه ټینګېږي د خپل کمونیزم دپاره خو هغه ډېر مسلمانان مړه کړو مړه کوي آینده به هم مړه کوي خو دې ولې بیا قربانۍ ورکول ته نه ټینګېږي دې دپاره یهودي او نصرانی ټینګېدی شي نشي ټینګېد دې دپاره مؤمن صادق ټینګېدی شي هغه زړه کې دننه الله اطمینان اچي او صبر الله ورته اچي صبر الله ورته دننه اچي دا ټینګېدی شي دا ګوتې ویستل دا نوکان ویستل دا سترګې ویستل دا جبرونه چې په مسلمانانو باندې په تل د تاریخ کې کیږي اور کې اچول سوځول قرآن کې راغلي اصحاب الاخدود قصه به راشي درې سوه نه زیات خلک هغه و کنده کې واچول د اور په کنده کې دا څه شی دی دا همدا شی دی چې دا اصل کې د الله مددګاري الله دننه دې ته اطمینان ورکوي دا علما چې د حکومتونو خلاف خبرې کوي دا بل څوک شي دا څوک نه شي ملا سره سي یو صادر یو کتاب یو خپلی لګیا یې وایي خبره کوي حق خبره د بادشاهانو مخکې عالمان کوي حق خبره د بادشاهانو مخکې عالمان بیانې بل څوک نه شي بیانوي دا الله باندې ایمان او د الله هغه اطمینان قلبي چې هغه ته الله پاک نصیب کړی خلکو ته لیونۍ ښکاري خو هغه ته الله دا ایمان ورکړی افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر بهترین جهاد حق خبره کول دي د ظالم بادشاه په مخ بل څوک نه شي کوي نور خل چاپلوسي کوي چې تنخواه به راکړي وظیفه به مې غټه کړي چوکۍ به مې غټه کړي د عالمان ځي خبرې کوي هر مملکت کې هر ځای کې عالمان بادشاهانو ته خبرې کوي او ترخې ترخې خبرې ورته کوي او پروا هم نه لري یو عالم ناستو د ما غونې فقیر غونې درس کو یو بادشاه راغی په لاره تېرېده څوک بلته عالم دی ورشه نو پخوا ښه بادشاهانو نو راغی سلام علیکم وکړو هغه عالم دبخه داسې اوږده کړه او لاس یې ورته ورکړه پانس یې خلکو دا بادشاه دی نو وی به لاس یې ورکړه نو هغه چې دروازې ته ووتو نو یو همیانۍ پیسې ډکې کړې وي دا خو ډېر ښه عالم وو بې پروا سړی وو نو وي دا همیانۍ پیسې ورکوي آ سړی پیسې راوړې تو صاحب دا بادشاه سلامت راکړې تا ته هغه ورته ویلې من مد د رجله لا یمد یده چې چا د بادشاه مخکې پښه وغځوله هغه بیا لاس نه غوځوي هغه بیا لاس نه غوځوي چې بیا هغه بادشاه ته لاس ونیسي چې ماته روپۍ را څوک چې د خلکو نه پیسې اخلي وو روپۍ اخلي وو ادارو نه او استخباراتو نه او بادشاهانو نه هغه کې کم ایمان پاتې کیږي هغه به کوم جرأت پیدا کړي چې حق خبره به وکړي هغه به د حق دپاره څه قربانۍ ته اماده شي د حق دپاره به څه قربانۍ ته تیار شي خو زه نه شي کو قربانۍ ملنګان ورکوي فقیران یې ورکوي هغه خلک یې ورکوي چې د دنیا دپاره هغې زړه کې څه ځای نه وي او د آخرت دپاره دنیا ته لته ورکوي الله مرسته کوي د الله د دین مرسته کوي چې هغه ته یو شی خره شوی دی هغه وایي چې اسمان ځمکې ته راځي که ځمکه اسمان ته ځي راځي به کړم نحن انصار الله موږ د الله مرستندوی یو فامن طائفة من بني اسرائیل نو ایمان راوړه یو طائفې یو ډله د بني اسرائیلو عیسی ابن مریم ومنه وکفر الطائفة او بلې طائفې کفر وکړو فأیدنا الذین آمنوا علی عدوهم فأصبحوا ظاهرین نو موږ مرسته وکړه د هغه خلکو چې ایمان راوړی وو علی عدوهم د هغوی د دښمنانو په مقابل کې فأصبحوا نو دې وګرځېدل ظاهرین غالب.